سرچونه او تحقیقات وښودله چې د 2014 کال تر ټولو اعلی کوالټي کم سکلز یا هنر چې دی ویډیو ایډیټنګ او ګرافیک ډیزاین دی او دغه وجه دا ده چې سوشل میډیا په رقابت پیسې ورکوي. یوټیوب کوشش کوي چې د ټیک ټاک نه ډېر ورکړي، ټیک ټاک کوشش کوي چې د فیسبوک نه ډېر ورکړي او همداسې پسې مخې ته ورسه. د 2022 کال نه راوروسته د ای آی په راتګ سره د انفلوئنسرانو او د کانټنټ کریېټرانو په نمبر کې یو په 2 زیاتوالی راغلی او همدغه وجه ده چې د ویډیو ایډیټنګ او د ګرافیک ډیزاین ډیمانډ وروسته بلې ډېرېږي. که همدا هنر تاسې زده کړئ، زه درته ضمانت درکوم چې تاسې به کله هم بیکاره نه شئ. خپل کار هم کولی شئ، بل چا سره هم کولی شئ. نو په دې ویډیو کې مې درته داسې یو سافټویر راوړی دی چې که یو 15 کلن ماشوم ورته هم کینی کولی شي خپل کار یعنی ویډیو او ګرافیک ډیزاین پکې وکړي. ځکه تیار فارمیټونه پکې دي او زما او ستا وظیفه دا ده چې لیکل ورته بدل کړو، نوم پکې بدل کړو، انځورونه پکې بدل کړو او د خپل ځان لپاره یې استفاده کړو. دا سافټویر د کینوا په نوم یادېږي. مطمئن یم چې د نوم سره به خلک هم اشنایي او د کار سره به هم اشنایي، ځکه دا په مارکیټ کې تر ټولو اسان سافټویر دی. نو په دې ویډیو کې به موږ کوشش وکړو چې کانوا مکمل در وپېژنو او په دې سافټویر کې ته کولی شې تمنیل جوړ کړي، ویډیوګانې جوړ کړي، انځورونه جوړ کړي، آیکنې جوړ کړي، پوسټر جوړ کړي، بینر جوړ کړي. مطلب د ګرافیک ډیزاین او د ویډیو ایډیټنګ په برخه کې درته هر رقم سهولت موجود دی. نو راځئ چې لاړ شو سکرین ته چې دا کانوا دا څه او څنګه یې د ځان لپاره استفاده کولی شو. راغلو سکرین ته، کروم یا هر ویب سایټ چې دا به خلاص کړئ، دلته به سرچ کړئ canva.com. دا چې سرچ کې تاسو ته به دغه شانته یو وینډو خلاصه شي. که چېرته تاسې نهستئ لاګین شوي، تاسې کولی شئ مطلب د خپل همدغه په کروم یا په هر براوزر کې چې اکاونټ وي د هغه د لارې ډایرکټ کنیکټ کېږي. هغه چې تاسې کنیکټ کړه تاسو ته به دغه شانته یو وینډو خلاصه شي. په دې وینډو کې به اول سر راشو چې دغه وینډو وپېژنو چې دا وینډو اصلا د څه او څه پکې دي. په اول سر کې دلته تاسو ته ښیي چې یو ډیزاین مطلب هغه کار چې تا کړی دی. اوس که ته نه وې تا ته به داسې نه ښیي، خو راځئ چې په دې کلیک وکړو، ګوره ما ته به هغه څه راوړی چې ما پرې کار کړی دی. مطلب زما خپل ډیزاینونه دي، صحیح ده. دغه تمنیل دي او مطلب پوسټر دي او هر څه چې په همدې ځای کې به راشي. دویم نمبر کې چې وګورئ دلته ټیمپلېټس راځي. په ټیمپلېټس کې پریزنټیشن دي، پوسټر دي، ریزومي ده، ایمیل دی او پسې لوګوګانې دي او هر څه چې مطلب ټول په ټیمپلېټس کې راځي. کینوا ای آی مطلب په کینوا ای آی کې ته کولی شې ورته ولیکې چې ما ته دغه شانته یو کار وکړه. خیر د کینوا ای آی دا فکر کوم په پرو لیول کې راځي، خو موږ به هغه څه کور کوو چې کوم موږ ته فری دي، مطلب مفت ترې استفاده شو کولی. نو دغه شو هغه اولني کوم فیچرز چې دي، صحیح. دغه نه وروسته دلته داسې ښکاري کریېټ. مطلب په دې کریېټ چې ته کلیک وکړې دغه شانته وینډو به درته خلاصه شي. په دې وینډو کې راځي مطلب اوس درته ښیي چې ته څه شی غواړې چې جوړ کړې. تمنیل جوړې، ویډیو جوړې، لوګو جوړې، فیسبوک لپاره کور پیج جوړې، مطلب دا ټول په دې ځای کې درته ښیي. دغه نه چې راتېر شي دغلته په دې چپ لاس کې تاسو ته هم ښیي. پریزنټیشن جوړې، سوشل میډیا لپاره څه شی جوړې، فوټو پکې ایډیټ کړې، ویډیو پکې جوړې، ډاکومنټ پرنټ کړې، هر څه ټول په همدغه کریېټ کې راځي. دویم هوم پیج دی. هوم پیج هماغه ستا هوم پیج دی، مطلب چې کله پې کلیک وکړې تا به هغه اولنۍ صفحې ته راولي. پروجیکټ یعنې هغه څه چې مطلب ستا کار پې جاري روان خلاص شوی نه او ته غواړې چې بیا ورته وروسته راشي، نو په پروجیکټ به کلیک وکړې، دلته چې کوم کار ته په نیمه کې پرېښې بېرته دی هماغه خپل ځای ته راولي. ټیمپلېټس هماغه عموم کې بېرته د هماغه صفحې ته راولي او دغه برانډ په برانډ کې مطلب زموږ ډېر کار نشته دی، خو دا برانډ به د دونه ویمه چې دا په پرو لیول کې راځي. کله چې ته پرو کانوا ولري تا ته به برانډونه اجازه درکړي چې د لوګوګانې استعمال کړي. خو دا دومره غټه خبره نه ده، تاسې کولی شئ مطلب د فیسبوک، د یوټیوب، د هر څه لوګو چې د بهر نه راوړئ دلته اپلوډ یې کوي. نو دغه شو موږ سره اوورآل هغه کوم فیچرز چې دي. اوس به راشو د مین وینډو ته به راشو. مین وینډو ته راغله، فکر وکړه ته د اختر لپاره یو پوسټر جوړوې، صحیح. دلته ته سرچ کړه مثال عید مبارک، مطلب کیورډز وله ورکړه تا ته به خپله هر څه راوړئ. اوس موږ دلته ورکړو عید مبارک، صحیح ده. موږ غواړو د اختر لپاره یو پوسټر د ځان لپاره ډیزاین کړو یا د مبارکۍ لپاره او مطلب په فیسبوک کې پوسټ کړو. یا که ستا فکر نن سبا په افغانستان کې دا ډېر رواج دی چې کله واده کېږي یو غټ بینر یې جوړ کړی شاته یې لګولی. نو دغه شو موږ سره د اختر هغه کوم پوسټونه چې دي. اوس راځو فکر وکړه یو پوسټر دی موږ د ځان لپاره استفاده کوو. هر یو چې ستاسې خوښ راځي. ګوره دلته پکې فری هم شته، دا مثال فری دی. دغه د کرون کوم دغه چې ورکړی نشان دا پرو لیول کې راځي، خو موږ غواړو مطلب ځان لپاره ترې فری استفاده وکړو. د فری لپاره مطلب تاسو دلته کولی شئ. وګوره ډېر شی دي، زه راځم مثال دغه ځان لپاره خلاصوم فری. صحیح
دغه باندې چې د کلیک وکړو دلته راځي کسټمایز دیس ټیمپلیټ، په دې به کلیک وکړئ. دلته نور ډیزاینونه هم پکې دي، تاسو مطلب دا هم کتلی شئ. خو زه ډایرکټ راځم مثال دغه ټیمپلیټ زما خوښ شو، په دې کسټمایز ټیمپلیټ باندې کلیک کوم. ښه دغه چې خلاص شو اوس ګوره دلته مختلف نور فیچرز خلاصېږي. ډیزاین دی، ایلیمنټس دی، ټیکسټ دی، برانډ دی، اپلوډ دی، ټولز دی، مطلب پروجیکټ دی او هغه کیسې بیا خلاصېږي. تاسو چې کله دلته په دې کلیک وکړئ دلته به درته پاس یو بل اپشن هم خلاص شي او په اول سره کې پوزیشن راځي، انیمیټ راځي، بیا پکې ټرانسپیرنسي راځي، فلپ مطلب اړولو ته وایي سایده. نو اوس راځي چې په دې یو وغږیږو. په اول سره کې مطلب دغه کاپي سټایل دی، دلته یو شي باندې کلیک وکړه، دلته چې دغه ووایي دا خپله دغه سټایل مکمل درته کاپي کوي سایده. پوزیشن درته ښایي مطلب ته دغه شی دغه کوم چې د کلیک کړی دی. زه مثال په دې لیفټ کلیک کوم، دا به ماته لیفټ طرف ته بوځي. ګوره ته دلته ټاپ ته ویم ټاپ ته ځي، خو دا دغه ضرور نشته دا چې دلته ونیسي هغه ته خپله شی کولی، دا دومره غټه خبره نه. انیمیشن مطلب دا په پریزنټیشن او په ویډیو کې ډېر کارېږي، په انځور کې دا کار نه ورکوي. زه به تاسو ته بیا هم وښایم که چېرته تاسو غواړئ چې ویډیو جوړ کړئ یا یو انیمیشن جوړ کړئ یا پریزنټیشن سلایډ جوړ کړئ، هغه هم په همدې طریقه کېږي. ګوره په دې چې کلیک وکړي دا د غاړې نه راځي، دا دغه شان پسې راته شي، بلر پسې را دغه شي. دلته نه ټایمینګ هم مثال زه په ده باندې کلیک کوم، دلته یو سپیډ چې دی داسې چې کي دا مطلب سلو کېږي. ګوره داسې چې کي دا تیزېږي، مطلب سپیډ چې تیز کړي زر راځي. نو دا زموږ وروسته په کارېږي، په انځور کې زموږ په درد نه خوري. اوس زه راځم دلته مثال په ده باندې کلیک کوم او دې ټرانسپیرنسي ته راځم. صحیح ټرانسپیرنسي مطلب هغه اوپیسټي چې کوم یو ده کمیږي او ډېرېږي، مطلب ته تیز غواړې که نه لږ مدم غواړې، دا د ټرانسپیرنسي نه دغه شان ته کېږي. ورپسې فلپ دی، په دې فلپ کې مطلب راځئ دلته به یو ایلیمنټس راوړو چې تاسو ته ښه روښانه شي. صحیح ده، یو سکویر به ورکړو، یو شیپ به ورکړو یا یو نشان به ورکړو، دغه به راوړم. په دې فلپ چې دلته ته کله کلیک وکړې په هاریزنټل کې درته دې بل طرف ته اړوي، ورټیکل کې دلته پورته او ښکته اړوي. بیا ورسره په څنګ کې د کراپ نشان دی، خو کراپ ته هم ضرور ډېر نشته ځکه ته کولی شي کراپ د دې ځای نه هم وکړي یا د دې ځای نه چې ښکته او پورته کړي دا خپله ټول کراپ کې راځي. د دې نه وروسته بیا کارنر راونډینګ دی، مطلب غواړې دا غاړې لږې داسې پڅې غوندې کړي. صحیح ده، په دې چې داسې کلیک وکړي ګوره ته تاسو ته ښکاري څومره ښکلی ډیزاین. تاسې به زما په ویډیوګانو بعضې تمنیلو کې لیدلي چې زه کله په ویډیو باندې راولم لږ مې ورته دا غاړې دغه شان ته پڅې کړي او ورسره دلته بیا مطلب لاینونه دي، دا خو بیا او دغه نه وروسته بیا لاینونه دي، مطلب ته څنګه لاین ورکړی دی بارډر ته، دا ګوره مختلف لاینونه ته شی ورکولی. صحیح ده، دغه نه وروسته اریز راځي. په اریز کې هم زموږ ډېر کار نشته دی، خو خیر دغه یو چې دی دا په پرو کې راځي. ورپسې پکسل اریزر، پکسل اریزر کې مطلب زه غواړم دغه لږ شان ته ځای ورته پاک کړم، خو دا ډېر بېسوره راځي، مطلب دلته به ډېر کار نه کوئ. د دې لپاره باید له نورو سافټویرو استفاده وکړئ. صحیح، بیا ورپسې بیکګراوند ریموور دی. زه په دې بیکګراوند چې کلیک وکړم صرف دغه بلډینګ به پاتې شي، نور به درنه هر څه پاک شي. دلته خو باید ته پرو لیول ولرې، خو دا ته په ګوګل کې هم شي کولی. او د دې بي جي ریموور نه وروسته ایډیټ راځي. په دې ایډیټ چې ته کلیک وکړې دلته مختلف افیکټ دي، ګوره دغه رنګونه یې بدلولی شي. د دې نه وروسته مثال لاندې نور افیکټس راځي. په افیکټس کې مثال ته غواړې دغه له شان ته بلر کړي. صحیح ده، دلته دغه نمبر کمیږي چې ته څونه انټنسټي ورته غواړې. مثال زه غواړم دغه لږ ځای بلر کړم، ګوره اوس دغه لږ ډېر زیات بلر شي. زه غواړم چې لږ یې نور هم ورته راکم کړم او دغه ځای زه صرف بلر کړم. نو په دغه لیول باندې دلته ایډیټینګ کېږي. صحیح ده، دا اوس بېرته کنټینیو کړي، دې ځای نه بیا ختم کړي. اوس به راشو دغه لاین خو خلاص شو، اوس به راشو دې لاین ته به راشو. په دې لاین کې چې وګورې دلته ډیزاین دی په اول سر کې. کله چې ته په ډیزاین کلیک وکړې نو په دې ډیزاین کې نور ډیزاینونه راځي. که چېرته ستا دا ډیزاین نه خوښېږي ته کولی شي بل یو مختلف ډیزاین راوړي، یا دا هم کېدلی شي دلته ایډ پیج یو هغه دې مي او دلته زه غواړم مثال خبره دا زما خوښ شو ساده، یا مطلب دغه زما خوښ شو. صحیح ده، یا مې دغه خوښ شو، دا مې ځان ته راوړه. ته کولی شي مثال خبره دغه شی پکې راوړې، دا د دې ځای ته کولی شي په کنټرول سی باندې کاپي کړه او دلته چې ښکته شي بېرته کنټرول وي که خپله دغلته هم راځي. که د ده دا سایز دغه شان ته ورته راغټ کړه، سایز ورته دغه شان ته راغټولی شي. او که د ده دا رنګ ډېر تیز ته کولی شي مطلب په دغه ټرانسپیرنسي چې کلیک وکړې دا هغه شان ته مدم کړه. که ته غواړې خپل انځور راوړې، انځور په دې اپلوډ کې راځي. صحیح ده، زه غواړم مثال خبره دلته یو انځور راوړم، دلته د مخلص صاحب یو انځور دی زه راوړم دا په دې ځای باندې. ته کولی شي دا بي جي ریموور یا مطلب بل ځای کې ته بیکګراوند ریموو کړه او کولی شي چې دلته دا پکې اضافه کړي، مطلب د اختر لپاره د دا ټرانسپیرنسي ته هم کولی شي چې څونه کمول غواړې دغه ځای نه ټرانسپیرنسي کمیږي. زه مثال خبره دا ما ادم راولم، دا غواړم
چې د پاسه راشي. اوس دغه لاندې دی صحیح ده. مثال په دې باندې ډبل کلیک کوم د لیئرز ته چې راشي دې کې شو لیئرز په دې لیئر کې به دا دغه شان ته وښیي. دا ګوره اوس د پاسه شو. د دې نه وروسته مثال خبره دغه عید مبارک دی. دا به هم کاپي کې لاندې به واچوئ. یا مطلب زه غواړم د په ځای پښتو ولیکم. دا چې اوس یو ایلیمنټس دی نو تاسې کولی شئ دلته په ټکسټ باندې کلیک وکړئ. په دې چې کلیک وکړئ مطلب تاسې کولی شئ دلته لیکل وکړئ. فکر وکړه مثال زه لیکم اختر مو مبارک شه صحیح ده. اختر مبارک. د سټایل ته کولی شئ د دې ځای نه بدل کړئ. اوس تر ټولو زما چې ډېر خوښېږي مثال دا مې هم خوښېږي او نور هم شته دی پکې. هغه تاسې چې کوم یو خوښ وو صحیح. دا زه راخلم د دې ځای نه په دې به کلیک وکړئ او دا مثال پاس کړم دا هلته وړوکی کومه دا ترې ښه رالاندې کومه چې مطلب ښه ښایسته ښکاري صحیح شو. او بیا چې په دې کلیک وکړي دلته لږې نور هم بېرته وړوکی کړه یا ترې دا مکمل ختم کړه او ځان ته ښه اختر مبارک صحیح. دا تاسو ته زه یو مثال ښیم چې بیا تاسو ته اسانه مطلب خپل کار پرې شی کوئ. ها تر دې دمه مطلب مونږه ډیزاین هم کور کړو ټیکس هم کور شو اپلوډ هم وشو. مطلب د اپلوډ د لارې تاسې کولی شئ خپل انځورونه په دغه اپلوډ فایل باندې ووهئ هر ځای کې چې تاسې انځور تاسې دلته راوړلی شئ. په ایلیمنټس کې مثال خبره زه غواړم دلته یو بل دغه راوړم یو فریم راوړم. غواړم مثال خبره دغه مخلص صاحب په همدې فریم کې بند کړم. دلته فریمونه چې دغه فریمونه چې تاسې کوم یو ګورئ دا ټول د انځور لپاره دي. دا چې تاسې دلته راوړئ اوس فکر وکړه مثال خبره ته د انسټاګرام پوسټ جوړئ ته دا هم کولی شئ مطلب د انسټاګرام یو پوسټ جوړ کړئ. په اپلوډ کې چې کوم انځور دی تا سره مثال خبره دا دلته راوړه ورسره دغه لیکل میکل هم برابر کړه او دغه ستا د انسټاګرام پوسټ دلته یو انځور بل اچول کېږي مطلب خپل انځور واچوه. دلته لایکسونه چې څونه لایکس ورکړئ کمنټ څومره ورکړئ نو دغه به تاسو ته یو مثال د فریم ښوده. دغه شو موږ سره فریمونه مختلف فریمونه ته کولی شئ مطلب انځورونه ورته راوړئ. صحیح ده. په دې طریقه باندې خپل انځور اچول کېږي. همداسې هم راځي خو په فریم کې هغه څه راځي چې تیار برابر وي. صحیح ده. راځو اوس خپل کار ته بېرته مطلب دغه شو موږ سره ایلیمنټس. په ایلیمنټس کې مختلف شیان دي. ته غواړې مثال خبره شیپس ورکړي په دې شیپ به کلیک وکړې او مثال زه غواړم ستوري راولم. صحیح ده. ستوري مطلب یا د رمضان پوسټ کې ته ستوري کې مطلب دلته دا کلرونه بدلېږي په دې چې کلیک وکړې زیړ رنګ ورکوم. صحیح ده. دا دغه شان ته کومه او دغه انیمې دغه ته چې راشي ټرانسپرنسي ته هغه شان ته نو دغه شو موږ سره ایلیمنټس. په دې کې مختلفې کیسې دي. صحیح ده. په دې ایلیمنټس کې مطلب شیپونه دي ګرافیکس دي. دلته په دې ګرافیکس چې کلیک وکړي مطلب ستاسو شی پکارېږي. ځان لکه ته کوم یو دغه جوړې مثال وګوره د سوشل میډیا آیکن یې جوړې دا ټولې په دې ځای کې شته دی. بیرته چې داسې بیک لاړ شي دلته انیمیشن دی. په انیمیشن چې کلیک وکړي دلته مختلف شیان راتللی شي. صحیح ده. دا مثال خبره زه راوړم دې کې دا تاسې پورې اړه لري چې تاسې څه شی جوړوئ. د دې نه وروسته مطلب آډیو هم راځي فوټو هم راځي او چارټس او مطلب که تاسې غواړئ کوم چارټونه جوړ کړئ ټول په ایلیمنټس کې راځي. ساده ډیزاین جوړ شو هېڅ ضرورت نشته مطلب ډېرې کیسې پکې وشي. ته کولی شې دغه بیکګراوند ورته بیا بدل کړي. مثال که دا دې نه خوښېږي په هغه ډیزاین باندې کلیک وکړه مثال خبره دغه ستا خوښېږي ایډ از یا ریپلیس کرنټ پیج. دا ګوره دلته اوس مثال خبره ولیکه اختر مو مبارک شه یا د روژې مبارکي یا مطلب نوره څه کیسه چې نو په دغه سیستم باندې موږ کولی شو خپلې پوسټرې او ډیزاینونه جوړ کړو. دلته چې تاسې پاس وګورئ دلته دغه فونټ بدلېږي دلته نمبر بدلېږي دلته ډبل کېږي او په دې خو به تاسې ټول بلد یاستئ چې دغه مطلب په هر سافټویر یا حتی په ورډ او په ایکسل او په دې شیانو کې هم دغه شیان دي. نو دغه وه موږ سره یو جنرل اوورویو مطلب چې هر څه پکې راکول شو. تاسې ولیدل چې څنګه کار مو کولی شو. اوس که تاسې دلته وګورئ مثال خبره پوسټر ته راځئ یو پوسټر مو خوښېږي ته تاسې د ځان په دغه باندې هر رقم پوسټر چې کولی شئ هم دغه شان ته ایډیټ کړئ نومونه یې بدل کړئ ستاسې شي. مثال خبره چاته د واده کارت جوړوئ یا مطلب هغه د برډې کارت جوړوئ دا ټول په همدې ځای باندې کېږي. دلته صرف سرچ کول دي. نو دغه موږ سره هغه لنډه یو کتنه که تاسې غواړئ مطلب پرزنټیشن جوړ کړئ په دې پرزنټیشن باندې کلیک وکړئ. دلته چې وګورئ مختلف فارمیټ به درته هم راشي په دې ځای کې. صحیح ده. هر کله چې تاسې پر څه کلیک کوئ دلته بېلې بېلې دغه درځي. مثال ته غواړې دغه ځان ته یو پرزنټیشن جوړ کړي. ګوره همدا ټول ځان ته شی جوړولی مختلف پیجونه دي. صرف نومونه ځان ته بدل کړه دغې بدل کړه ورته آیکنز بدل کړه دا ټول د ایلیمنټ نه بدلېږي. مثال خبره زه ورته لیکم مارس مختلف مارس ماته راځي. اوس دلته په ځای زه دغه راوړم دا ترې لرې کومه یا مطلب ستاسې چیرې څه زه مثال خبره ځمکه ورته راولم یا نور څه چې ته مطلب دغه انځورونه هم شی راوستې تاسو ته چې ما مخکې ویله
لږ هغه سیستم یې ښکته پورته بدل کړه، نور تیار دغلته میژن دی، دغه ځان ته برابر کړه، لیکل میکل پکې وکړه. په دغه کې پریزنټیشن جوړېږي. بیا چې په دې سوشل میډیا وګورئ، سوشل میډیا کې انسټاګرام دی، په انسټاګرام چې کلیک وکړئ دلته مختلف شیان درته ښایي، ریلز جوړئ، سټوري جوړئ، پوسټ جوړئ، هر څه چې هغه درته دغلته ښایي. فیسبوک کې هم همداسې واخله، لینکډین، مطلب زموږ ډېر کار د یوټیوب سره. په یوټیوب کې تمنیل جوړئ، بینر جوړئ، یوټیوب ویډیو جوړئ، مطلب شارټس جوړئ. مطلب په دې ویډیو چې مثال کلیک وکړئ ځان ته به ویډیوګانې څنګه جوړئ. ډېرې شمېر ویډیوګانې چې زه د ځان لپاره کاروم د همدې ځای نه راخلم، کاپي رایټ فري، هر رقم ویډیو چې زما په کار شي. زه مثال خبره لیکم دې کې مارکیټینګ، صحیح ده، زه د مارکیټینګ باره کې ویډیو جوړوم، دلته مارکیټینګ لیکم. ګوره په دې چې کلیک وکړې دلته تیاره ویډیو ده. دغه لیکل د ځان ته شی بدلولی، دغه لیکل چې دې بدل کړله د ځان په خاطر باندې کولی شي وکاروئ. دغه نمبر یې هم شي بدلولی، خپل نوم هم شي بدلولی. د هغه نه وروسته دلته په دې شیر چې کلیک وکړئ لاندې ډاونلوډ راځي، په دې ډاونلوډ چې کلیک وکړئ دا دلته ډاونلوډ کېږي. ته یې سایز رقم غواړئ، غټ غواړئ، وړوکی غواړئ، په همدې ځای باندې ډاونلوډ کېږي. دغه شوه موږ سره د ویډیو برخه. دلته اوس وګوره بینر دي، مثال خبره په بینرو کې چې تاسې وګورئ، مطلب یوټیوب لپاره بینر جوړوي، ضرور نه ده چې چاته پیسې ورکړي. تیارې بینرې په دې ځای کې پرتې دي. زه مثال په دې اولني باندې کلیک کوم، د ده لپاره مثال خبره په دغه انځور کلیک کوم. انځور لپاره زه خپل انځور راوړم، زه ما اپلوډ ته په اپلوډ باندې چې کلیک وکړې مثال زه دغه یو انځور راوړم، صحیح انځور مې راوړو، دا ځان ته بدلوم، فایزان سکلز، صحیح شو. تیار ورته لیکلي دي ګیډجټس. که تاسې غواړئ دغه بیکګراونډ یې بدل کړئ، د دې بیکګراونډ لپاره لاړ شئ، مثال خبره دغلته وګورئ بیکګراونډ. اوس مثال زما دغلته یو بیکګراونډ خوښېږي، ښه فکر وکړه دغه بیکګراونډ زه غواړم په خپل دغه کې ور اضافه کړم. اوس دا چې د ټکنالوژۍ باره کې دی نو بهترین دی، ډېر څه ته به پکې ضرورت نه وي. نو تاسې چې هر بیکګراونډ دلته خوښ شو دلته بدلولی شي. د هغه نه وروسته مثال خبره تمنیل دي، په تمنیلو کې چې وګورئ ښه دغه تمنیل موږ خلاص کړه، صحیح ده. په دې کې زه غواړم ځان لپاره د فیسبوک لپاره یو څه جوړ کړم، د فیسبوک پیج جوړ کړم. دلته ورته لیکم فیسبوک پیج، دا به دغه ته لږ جوړ کړي، صحیح ده. دا چې دې برابر کړه، په دې نه وروسته مثال خبره دغه سړی ترې لرې کړه او دلته به خپل انځور ورته راوړئ. اپلوډ ته به راشي دې له، صحیح ده. په اپلوډ کې مثال خبره زه دغه انځور راوړم، دې انځور کې مثال بیکګراونډ مې ریموو کړه، دا به ترې ایسته کړم. دا چې مې ریموو کړه زه غواړم دا مخې اوس ګوره دې طرف ته دی، دا به داسې ورته غواړئ چې د دې تمنیل سره برابر راشي، داسې بیا برابر کې ښه په سور کې. او د ده په ځای دا ترې ایسته کړه، د ده په ځای مثال خبره د فیسبوک لوګو راوړه. فیسبوک مطلب تا سره به تیار یو څه وي په دغه ځای کې. مثال زه دا راوړم، دا چې مې راوړو دغه بیکګراونډ ته بیا ریموو کړه، دا به دغه شان ښه برابر کړي. ګوره هاو ټو کریټ یور اون فیسبوک پیج، دا به ښه دغه شان ته راغټ کړي، داسې به برابر کړي. دا ته کولی شي مثال خبره دغلته چیک کړي. اوس وګوره یو منټ کې زموږ مکمل تمنیل جوړ شو. نو دغه و موږ سره کینوا او تاسې خپله ولیدله چې څومره په اسانه ته کولی شي ځان ته پرې کار وکړي. نو دا شوه زموږ یو لنډه کتنه د کینوا سافټویر لپاره. که تاسې غواړئ مطلب چې په ده باندې مکمل ځان پوه کړي، موږ به کوشش وکړو چې تاسو ته پرې مکمل ماسټر کلاس جوړ کړو. مثلا په اوله ویډیو کې به زه په ته خبرې وکړم چې څنګه پرې تمنیل جوړ کړو، په دویمه کې به په ته خبرې وکړو چې بینر پرې څنګه جوړ کړو، په درېیمه کې به په ته خبرې وکړو چې ویډیوګانې پرې څنګه جوړ کړو، آیکنې پرې څنګه جوړ کړو، پرزنټیشن پرې څنګه جوړ کړو. دا ټول به نمبر په نمبر ښه وکړو. هغه تاسې پورې اړه لري چې دې ویډیو څومره ډېر کمنټونه واخیستل او چا ډېره غوښتنه وکړه، زموږ ویډیو به په هماغه لیول راځي. نو په دې هیله چې د نن ورځ ویډیو نه مو یو څه زده کړي وي، که مو ویډیو خوښه شوې وي مخکې له ملګرو سره هم شریکه کړئ. او تر بلې ویډیو پورې زه نه اجازه غواړم. الله پناه.